وال ټکول بیزتیانې زیان تاوان تکلیفونه لوږې تندې تېرې کړي خو نن سبا موږ د هغوی هغه لوږې تندې هېرې کړي دا د هغوی هغه کړاوونه دي محنتونه دي هغوی له چا د ډوډۍ سات نه کو موږ ته وایي خوره سړه خوړی نه شو ودې وجلو نه شو خوړی دا د هغو هغه لوږې تندې دي عزتمندو الله رب العزت احسان وکړو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یې راولېږه هغه اوچت نبي اوچت کتاب یې وله ورکړو دی دنیا کې د ظلم دورو کم کم به موږ شمار ته ورسو نشو رسولی دغه تمامو ظلمونو اصلاح یې په دې کتاب کړې ده بل څه کتاب نو راغلی دغه قرآن مجید دغه صحابه چې کله یې دې ته سر کېښو کامیاب شله هغه عاجزان هغه اوږي چې ډوډۍ نه وه هغه غریبانان هغه الله مالدار کړه ماړه کړه هغه د خلکو په نظر کې بې عزته کمزوري الله عزتمن کړه بادشاهان کړه کمزوري زرور کړه بې عزته عزتمن کړه غریبانان مالدار کړه اوږي ماړه کړه دا په څه باندې دا غوی د الله کتاب لاس دې ته نږدې کړه د الله د کتاب د وجې نه الله تعالی هغو ماړه کړه قرآن کریم وایي وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ کدوی تورات والاو پا تورات بنی عمل کڑوے پخپل زمانہ کی انجیل والاو انجیل بنی عمل کڑوے پخپل زمانہ کی قرآن والاو پا قرآن عمل کڑوے لا اکلو خوراک بے کڑو من فوقهم ومن تحت ارجلهم برنا کتنا برنا ٹیم ٹیم منی بارانو نبو کتنا فصلو نبو نن جمع نیم تیر شو باران نشتی پا دیو رضو کے بمنگ بوی اللہ شینی کی چه نورو وینو نن منگ چگی اباسو استسقاگانی کو یا اللہ بارانو کی باران نشتی دا چې الله تعالی خپشي کنه رونو بیا باران نکی الله خپشوي دی چې الله خپک بیا باران کم ځای کې دی بیا خو باران نه کنه بیا باران نه د حضرت نوح علیہ السلام زمانہ دا سوکڑا شوا باران نشتی نوح علیہ السلام خپل قوم تسوی فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا بخنا وغاڑے دخپل ربنا اللہ تعالیٰ بہم معاف کی بخنا وغاڑے نند دا قوم اللہ نہ بخنا وغاڑے اللہ باران یرسل السماء علیکم مدرارا ابوری دربانی
बरन बारन शिबी शिबी पे दर पे लगातार वयुमदिदकुम बिअमवालि व बनीन और दरब की दरता मालुना औ ज़ामन वयजअल लकुम जन्नाति वयजअल लकुम अनहारा बागुन बदलत ताज़ की दरब की जन्नत बदल यानी बागुना बस्तासो ताज़शी औ बगर ज़ैतासुला नेहरुना नेहरुना स्ता वुच नेहरुना बा अल्लाह ताला लामद की वुच खोड़ुना सिंधुना बदल अल्लाह रवान की खु इस्तगफिरू रब्बकुम रब न बखना उगाड़ाई नन ज़कात पर टेम ना अदा कीगी सुद कारोबार शते फहाशी और याना सैलाबुन दी इज्जतमंदो ददी औलाद तरबियतों का है दा गोरे दा माशुमान गोलुनो पशान थे दूध अल्लाह दीन ज़दका दीन ज़दकई लिगिया दी दे आलिमानो ददू तरबियतों को दीन है द दीन गोलुने जोड़ करो तासो गोरा वर्ता कुरान इज़्दका कना कुरान खुद से किताब दे चाचे दे तलाश का अल्लाह उच्चतई इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़उ बिही आख़रीन अल्लाह ताला पदी किताब पो वजबने ददे अमल पो वजबने कौमुना उच्चतई औ दे बने द अमल न कवलो पो वजबने द जलीलान गर्जई नन दुनिया की जिल्लत वाले रागे ती त न लास कई कर दा बची तासु विनाई स्तासु कोर चिकम दी आगम तासु विनाई द दूध अगू सफर अखकारी का नखकारी इज्जतमंदो दो सलोर म्याश्ते महकाने खबर अदा कॉलेज ना यौ जिनाय रागला मंग द कॉलेज स्कूल मुखालिफ नहीं हो मंगुम पखपल औलाद स्कूलों ने वीली दी वायु लेकिन मंग व सरदा दीनुम खयु चे दावर सरे इज़्दकी कदा दीन बगैर शिकना न दो वाक़यात दरतवे में लंड आगा बतासो जड़ की याद साते जान सा कॉलेज न जिने रामला चुटी बावा हास्टलों की बावा चरता सलूर अगे सर अलकान रालो कॉलेज मलगरी दरेम चत बने बांग्ला की बरा कमरवा ददी जिनाए बरा खतल प्लारे नौ प्लारे रागे नूरो रुणो खोयंदो कशरान होवी चे फलान कई रागलदा बरादा लुरीवा द लुर कतलोला रागे प्लार बरच रागे चे गूरी सलूर कसान हेक नेक जवानान नास्ती तपुस्ती कई बेटी ये कौन है दा सूख दी दुई कोर के दन्ना दा जमंग सलगी दा खुन आशना दी अगर जिन्हें वर्तवे अब्बा जी ये मेरे फ्रेंड ने दा जमा दोस्तान दी पता निश्चित तेरा पाकिस्तान दी कद हिंदुस्तान दी कजमन ख्वा के द कोस्तान दी अकेले ख्वाद अफगानिस्तान दी वो दा जमा दोस्तान दी बेटी ये क्या कह रही है वो लुरी दा सोए तो लुर दखपल प्लार मख की हुई चिदा जमा दोस्तान दी वो लुरी दा तो सवाई अब्बा जी फ्रेंड ने
غصه شو ورته ځکه هغې تعلیم کړلی باباجي له خو 1 2 3 نه راځي که نه دا زما دوستان دي پلار به یې غصه شي څه به یې ویلي د جینۍ هغه هلکانو دوستانو ته خپلوي د دې کړکۍ نه وغورځوئ دا بوډا کته چې ولګي ورته پته دوستانو بوډا ونیو کړکۍ نه کته وغورځو چې څو ټوټې شه زه نیم تلی ورپسې بیا خوند یې وکړو زه خو پې ډېر خوشحاله شوم که تاسو کوواټ والا پې خفه کېږئ خفه شه زه خو پې خوشحاله شوم د دې ځای نه کالج ته لیږله دا د الله کتاب ورته نه خو هیرونو دا کتاب دی چې ستا د بچای نه ستا بچای جوړی ستا د زوی نه ستا زوی جوړی بله دا یاده شوه یاده ساته زوی کالج کې و راغی 45,000 15,000 باندې سپی راویستی دی سپی داسې بنګله وه خو یې وتړه دالان کې ګراونډ کې پلار یې نه و پلار یې راغی اخو هغه سپي به ورته سست کړی سپی خو ناشنا سړی نه پرېږدي زمونږ غاړې والا ناکاره سپي دی ستاسو پته نه ساتی که نه بچیا داس شیرے بیٹا یہ کیا ہے یہ کون لایا ہے اس کتے کو داس پہ چارہ وستے رے ابا جی 45,000 پر میں لایا ہوں اس کو دا میں پا 15,000 آغستے دے مارا وستے دے بچیا ما علماء ناوری دی دا سڑی اعمال کمی گی دا تادائش ولی راویس اب یا 15,000 ابا جی مارا ویستے دے نو پلارو غصہ شو وی بچیا غٹ گیٹ دے اگا بندی منگ تا دسپو سے ضرورت دی سا خبری بددوی آپس کی لگی دلی وی پلار ورطووی یا با دیکور کی زیمہ یا با داس پی رونو دا کوارٹ غیرتیانو مسلمانانو زوی ورطا سوئی ابا جی تم جا سکتے ہو تتلیشی زماس پہ بدلتے اتتلیشی ابا جی لارو آغستا لڑنو ابا جی کم سپاتی نہیں دیو سب اگا دا پختو دا حیاء دا غیرت اگا دا عزت صادری دی ملک بنی چوی یرونو روانی شوی دی زمان دا پختو روایات دیر دا قرآن دا منز دی ہاں زنی دی بلکل ٹکراو خوری غیرتو پردوا حیاوا دا زمان دا پختو روایاتو کن اگر رونو رو رو رانا لارل اللہ ری پمنگ تاسو پردوا چے دا دا کوارٹ غرون ٹول دا سونیش لو تالا ما راکڑت او تانا جامی اووتی جامی لرشوی خوشحالائی رونو نا اوگی بیو خو چه پٹیو اوگی دیو چه پا پردہ کیو نند جامی وطولو دور دے پلاری اوت لاڑو سپے پاتشو اے غیرتیانو پختنو دا کوانٹو نن دا سپیز اشتے دا پلار نشتے وجہ دادا دی قرآن نلر شوی دی کل چستا بچی دا قرآن لستا اے عزت مندو دیکھ دا والدین حقوق دی دیکھ دا ہر چا حقوق دی دا جانور و زناور و سارو حقوقم دی ہر چا حقوق دی ستا بچی تا عالم قرآن خو ستا بچے بستا بچے شینو ستا دا بچی نا بستا بچے جوڑ شی بقرہ بجدے کی دیکھ آیت راضی رونو وَإِذَا خَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا مور پلار سر احسان
بیا ورپسې وی وذل قربا والیتاما والمساکین خپلوانو سره یتیمانانو سره مسکینانو سره واحسان وقولوا للناس حسنا او خلقو ته خبره کوي ټولو کې خبره د الله یو والد چې توحید ورته وي دا په ټولو کې خبره ده دا ستا بچی ولسته هغه ته به پته ولګي زما د پلار په ما څه حق دی داسې چې ستا بچي ته بیا وروستو سوره نساء وښوله نو سوره نساء کې د آیت راځي وَاعْبُدُوا اللَّهَ عبادت د الله تعالی وکئ ولا تشركوا به شيئا مئی صدا روئی اللہ تعالیٰ سرا عشے کہ نبی دے انبیاء دی محتاج دی اولیاء دی محتاج دی اللہ تعالیٰ محتاج دی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ اے خلقو تاسو ټول محتاج ہے اللہ تعالیٰ تا ټول مخلوق محتاج دی مخلوق کے انبیاء اولیاء ټول دی حضرت زکریا علیہ السلام نے بچی نشت زوانی تیرہ شوان سلو کالو تو رسد بڑاشو ربی لا تذرنی فردا اے اللہ ما آوازی مپریدا زمان رستو ستاد دین بیان والا بسوک نہیں یا اللہ ما آوازی مپریدا زوانی تیرہ شوا بڑا شو نور کئی وہ بڑا والی والا ورکو اولاد ورکولو والا سوک دے یو اللہ بل سوک نشتی حضرت ایوب علیہ السلام دے اتلسو کالو بیمارا پکٹ کے پروت زان لصحت نشی پیدا کولے ما طالب سرہ کی اتلس کالو نا بعد اللہ جوڑ کو صحت والا ورکو نبل سوک صحت ورکو ان کے اشتے ماتا قرآن لستے دے نشتی بیڑائی کے ڈوبی گی پنجاب والا وی یا معین الدین چشتی پار لگا دے میری کشتی اے معین الدین چشتی پوریو لگوا زمان کشتی اوزنی وی میری کشتی کو پار لگا دینا ناغی جواب ماں کر دے ان مشرکوں کو غوطے چار لگا دینا جو کہتے ہیں میری کشتی پار لگا دینا گورا یونس علیہ السلام نبی دے کشتی کے سور دے کشتی چپو روا غستا توفان روا غستا پڑو بی دوشوا یونس علیہ السلام دانوی چه پروا مکوائے زم موجودیم زبا کشتی پوری کم ادویوی شیخ عبدالقادر جیلانی کشتی ڈوبا روا کلا وہ دروغ موائے ہوئے سورہ نساء سورہ یاسین کی زمارہ فرمائی سورہ یاسین کی زمارہ فرمائی وَإِنَّ شَاءْ نُغْرِقُهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ زما خوخی دا چا بیڑای ڈوبوم نشتے سوک فریاد رس ابولرا چاوی دا بیڑای اچت کی پوری کی نشی پوری پوشوی غریبی مالداری عزت ذلت دار سا اللہ راولی نو چستا بچی بقراوی ماتا تایت رواڑاو نسائی ہوئی تارون فرق خونے دے سب بوئی ونی اثر کی نقصان نش نو سورہ نساء کی اللہ تعالیٰ فرمائی وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا فوراً ورپس فرمائی وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا مور پلار سر احسان ستا دا بچی نا با بچے جوڑ شی بیا بستا زید سپی با نہیں اس دا سپی زیشتے ستا نشتا
بچے قرآن تکے نواستا بچے بستا بچے شی بس دا عالمان محنت دی لکی ستا دا بچینا ستا بچے جوڑی ستا دا بچینا ستا بچے جوڑی نو شکر نہ دی چه زمان دا بچینا زمان بچے جوڑ شی دارنگی سورۃ الانعام کی اللہ تعالی فرمائی سورۃ الانعام کے اللہ فرمائی قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم او زمان نبی دے خلقو تا راشئی چلولم دربانی ہاگا چا اللہ تعالی حرام کری دی آگا سشے دے اللہ تشرکو بھی شیئا میں صدا روائی اللہ تعالیٰ سرا ایشے وبالوالدین احسانا مور پلار سرا احسان اگر استاد بچی نستا بچے جوڑی راشان سورہ بن اسرائیل کی زما رب فرمائی وقضا ربکا ستا رب فیصلہ کڑی دا سفیصلہ کڑی دا اللہ تعبدو الا ایاہ وبالوالدین احسانا مور پلار سرا احسان بیاوائی زمارب اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما افن کہ دیر دعاڑوں کی مورا و پلار کے یو بڑا والی تورسی یا دوڑا بڑا گانشی فلا تقل لہما افن اوہ پورتا دا مخینا نوائی اوہ پورتا دا مخینا نوائی نبوائی ولا تنہرہما رٹی بینا خپکائی بینا غصکائی بینا رٹی بینا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وائے بدیتا وینا نرما دا عزت وینا بورتا کئی پلار درتا مور درتا آواز کئی جی موری جی پلارا داو یا کنا گورت خسوانیوی تا تی جی موری جی پلارا جی بچیا جی بچائی نوی نن تو آیا کنا بدل خلاص کا غیرتی پختون پزان دا چا بدل نپری دی پزان دا چا احسان نپری دی احسان بدلا ورکول کوشش کئی تا سر خکڑی دی تخو کا بدل ورکا ورتا تا تے ہر موقع بنی جی جی ویلی دی تھور سر خو کا خوالے ہوکا او دا لاسو زمارب فرمائی وحفظ لہما جناح الظلی من الرحمہ کتا کورتا اوگا کتا کورتا پردہ میرا بانائی کتا کورتا مخینا نیجے گا اور پسیما پاشوی دیور تنن کشتای تا تیاری گی نو داگا سے گدتا سر پخوا کشتی کڑے دا دو کو تیتال پوروی پدے مارے در تایخے جو سایدہ نواق کلے ہوں گورستا لیازے کر دے تا کمزورے بھی دے ضرور تا سر خک کر دی نن دے کمزور دے تا ضرور دے تا خو کا دا بدل خو خلاص کا گنام کا زیاد خنکو والدینو سرا دا بدل خو خلاص کے سڑو غیرتی سڑے بدل خود چاپزان نپری دی بیا قرآن کریم وائی وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا دعا غواڑا اے اللہ رحم پد دوارو کا سنگے چز وڑو کے لوے کڑے ماں دا دعا والا غواڑا عالمان دا تفسیر فرمائی کہ جو اندیوی خدا خبری کوا کہ وفاتی تنن خبر شوی دا والدین دا حقوقنا نو قبر خوالا لارشا دعا غواڑا رب ارحمهما اے اللہ پدی دوارو ترحمو کا
کما ربیانی صغیرا څنګه چې زدو وړوکې لوی کړی ما شاید چې تا پفار تابعدارو کې الله اولی کی نو خاندانو خبر ده که موالدینو قبر ته چې لاړې ته واغواړه رب ارحمهما اے الله ته پې رحم وکړه دې دواړو باندې څنګه چې د زه دوی وړوکې لوی کړی ما ښی د سره کړي دي دارنګې دا سوره لقمان کې عنکبوت نور سورتونو کې هم دا آیتونه راځي ما ستاسو مخکې آیتونه لوستي وو د هغې لږ وضاحت کومه بیا بس که اردو ماته یو ټیم ښوون دی هغې نه منټ زوم نه پرېږدم زیات هم به نه راخلو انشاءالله نو بچو باندې به دین زده کوو دین زده کوې که نه بیا انجینیر دی وي بیا د ټیکهدار وي بیا د دوکاندار وي بیا ځان نه نور څه کار دی کوي ټیک شو دین خو به یې ورسره که نه ظلم به نه کوي نن موږ هوټلو کې ډوډۍ خورو یریږو خدایا د سپي غوښه ده که د بیزې غوښه ده پته نه لګي ډېر ځایونو کې هوټلې بند کړی شوې ولې سپي خره دا به یې حلالول دې خلکو له به یې ورکول ولګه تاله سو یو کیلو کړی پوخ کا کیلو چې تور سپي غوښه موږ وخورو موږ نه کلي کې څوک په ارام پاتې کېدی شي نه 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 که سپي کې څه قدر غیرت و تا یې غوښه خوړلي تا نه خپل کلي کې څوک هم ارام نشي کولی پوه شوې غیرتي سپي غوښه کې خوړلي ارام تا نه څوک نشي کولی دیو جنا پاک رب العزت خنزیر حرام کړی دی ولی دا بے انتہا بے غیرت دی شادو خنزیر زناورو کې جانورو کې بے غیرت دی دا اللہ تا بد لگی دیر بد لگی تیر شوی قومونه چې د چا شکل الله بدل کړی دی یا ته شادو جو کړلې یا ته خنزیر جو کړلې بل شی نشته دی یا شادو دی یا خنزیر دی دا ولی د صحیح زناور شکل هغه قومونو الله نه دی ورکړی صحیح زناور شکل هغه قومونو الله نه دی ورکړی دا په د الله سود ناو یا ته خنزیر جو کړ دی او یا ته نه شادو جو کړی یا خنزیر یا شادو ته نه جو کړی تیر شوی قومونه عزتمندو که موږ سوچو کو نو د تیر شوی قومونو داسې یو جرم نو چې موږ کې هغه نن نشتی د تیر شوی قومونو داسې یو جرم نو چې نن موږ د هغې کوونکي نه یو دا امت جامع د هغو جرمونو دی چې تیر شوي قومونو کړي دي لیکن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه دعا ده زمونږ هغه شکل نه دی روان شوی او عزتمندو اصل کې شکل بدل لی موږ سره هغه نظر نشته سترګې نشته هغه چې موږ ته هغه ښکاره شي هغه نظر نشته دی زمونږ یو استازو علامہ قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ دا گجراں والا دارنو میں دیوبند لوی محدثو 7 سالہ پروگرام چیز دیوبند وہ نو قاضی سے وہ ہے جی چورو کسان ہم دے بدو زیلو منے کینو شیخ صاحب انشاءاللہ بیان ترزی دا بیانون نام تاسو حاصل کو شور دنکو چورا ہم کسان دی گیٹ سوالات دی شیخ صاحب دا تکلیف ملاو نشی آرام سرا خپلو زیلو منی محتاسو کینو چورا مرگری ہم دی مہربانی ہوگئے خپلو زیلو منی خور آرام و سکون سرا کینو شیخ صاحب دا تکلیف ملاو نشی انشاءاللہ سلگ وقت بعد آغا محتاسو دا تفصیلی خطاب کوئی نکتول مرگری چکم دی آغو پا چھان کے دا درخواست کرو سخیر پر سکون اندازہ دے خپلو زیلو منی کینی شیخ صاحب دا تکلیف ملاو نشی قائدنا جید شیخ القرآن حضرت مولانا طیب طاہری صاحب
ټول ملګري په خواست کوو چې هغه د خپلو ځایونو باندې کښېني. شیخ صاحب به انشاءالله هغه موږ تاسو سره مفصل خطاب کوي. نرون قائدنا جيد قائدنا جيد امیر جماعت اشاعت التوحید و سنة پاکستان وصدر وحدة المدارس الاسلامیہ پاکستان اللهم أيد قائدنا جيد قائدنا جيد جماعت اشاعت التوحید و سنة پاکستان دا ملګری ټول راشي قاری سے بیان شروع ده لګتي باندې دا ټول ملګری نن هر تراشه ټول ته دا درخواست کوو خپل ځایونو ته واپس راشي. انشاءالله شیخ صاحب مفصل خطاب کوي. لږ مودې بعد قاری صاحب انشاءالله خپل بیان هوا جاری ساتي. ټول ملګریو ته درخواست کوو خپل ځایونو باندې خپل نشستونو باندې آرام سره کښېني. وبشي عزتمندو حضرت شیخ متظل العالی راغے اگوی با تفصیلی خبر کئی. اللہ رب العزت ددی با عمر کی برکت واچئی ددوی ہمت تے اللہ نور زیاد کی جدید توحید سنت خدمت کی او سلور کنج دنیا کی مشر دے دیولوی دینی جماعت اللہ ردی دا سور پمنگ ہمیشہ قائم و دائم لری. عزتمند و زخبلا خبر اخلاصوم ما چکم آیتون نستی ری دیگی لنڈ وضاحت کو تاسو کینے پخپل زیبن. انسان اللہ انسانان پیدا کرو زناوریم پیدا کری دی کہ انسانان دا دی قرآن نا لرشلو دا زناورنا بدتر دی بیا زناورنا بدتر دی. انسان خپل بچے نوجنی دا زناور خپل بچے نوجنی چه دا قرآن نلری اگا خپل بچے موجنی. دا جاہلیت پا زمانے کے خلق خپل بچی با وجل قرآن راغے اگا وجل بانکڑے شلل. عزتمندو سپے خپل بچے نوجنی پینزشپک بچی دا سپائی وی وجنی نا تداغوی پا مخ کے چه تیرے گی یری گی او دین سانانو اخپل بچی وجلل داولی قرآن نو ورسرا قرآنی کریم نو ورسرا دی تب اللہ سواچو رونو منگ انسانانیو منگل اللہ عقل را کر دے دماغ پوہ را کر دا منگ خپل رب سنگ چه حق دے ندے پی جندنے ستا میخا تا پی جنی ستا گڑ بیزا تا پی جنی ستا سپے تا پی جنی ستا سپی سر کم احسان دے وچا ڈوڑای ورکے کدا تا سو کوارٹ والا غوڑو سر ورکوئے والا من غورتا وچا ڈوڑای غورزونو پا وچا ڈوڑای تمام اشپا ستا دکور چاپیرا ستا سوکیداری کئی چه مالک مالا وچا ڈوڑای را کئی رونو منگ لزمنگ مالک او خالق پا قسمونو ڈوڑیانے خوراکونا وخی فروٹ میوی پا قسمونو پا سونو زرگونو قسم خوراکونا را کئی منگ پل خالق او مالک اونا پی جندو دسپیتا خالق نہیں دسپیتا مجازی مالکی او آغا مجازی مالکی وہ چڑوڑای دے ورکڑی دا او آغا که دمرا غیرت دے آغا شپی آغا که زخمی وی ستا دروازے ترازی سپے که زخمی شی ستا دروازے ترازی دا مالک دروازے تر او منگا منگ چه دا اللہ رب العزت
ډیر نعمتونه وخورو نو بیا موږ د الله کور ته مونځ ته جومات ته نشو راتلی ځکه موږ ډوډۍ خوړل ده ډېره زیاته رونو د زناورو نه لاندې شوي یو بدتر شوي یو پاسای د توحید سنت په خبره کې دی علماو ته لاس ورکئ دا قرآن کریم زده کئ انشاءالله العزیز دی دنیا کې ماړه پټ زرور بیئ آخوا قبر ته لاړئ هم به خوشحاله ساوره زناور مالک پیجنی منگو نه پیجندو منگ نه دی پیجندلی لوی نقصان د دینه وشو منگ پل مالکو نه پیجندو دا ډیره اګورا خوار خر هغه باندې منگ دو پیټ ایږدو و چوکر ورکو و چې ډوډۍ ورکو بوس ورکو پاغي هغه زمنګ دو پیټي بارونه وړي منگ والا بوس ورکڑ دی نور سچے ورکڑ دی منگ لازا منگ رب کم کم احسان دے چنرے کڑے پا منگ بانی منگ خود اخبر مالکو نمانلا دا کامیری خوشوی دمرا کوشش ہوکو منگ چه دا زناورونا آخوا لاڈ نشو آغا با پدی قرآن کریم کی گی ببل سن کی گی مائتون لستیو خبر اخلاصو خلق الانسان من نطفہ پیدا کړی د انسان د ساس کی نا یو سړی روانو داسي علما ناسو هغه څه کوک کېدو تکبر کې چرت کې روانو د عالم ورته وی رورا داستا تلل چې دی دا د الله ناپسندي داستا تلل چې دی په دې لارې نو داسې مگر ځا په دې الله خپکیږي هغه تما پیجنی وی تما پیجنی عالم ورته استا پنځه حالتونه دي سو پنځه حالتونه دي استا پنځه واړه حالتونه د پلیتای دي پدی پنځو کې ماتا یو پاکو خیا بیا چرت کې ګرځا اے رورا ماتا گورا ابتدا کی گندا ساس کے وی کنا وی آو وی پا گندا لاری اوتے وی آو وی گندا زید رحم دمور کی جمع شوی وی آو وی سلورم دن نستا خوراک گندو وی ٹک دا وی پا گندا لاری پیدا شوی منی وی آو وی اوزا انسان سے شیرے انسان چڑک سے شیرے فضل اڑم یورونو اللہ دے منگنا صحیح رجال چا قرآن ورطا رجال وہ یغا دے اللہ منگنا جوڑ کی دا سنکی گی واللہ نو قرآن وہی پیدا کرے دے انسان دا ساس کی ناسا پا دے جگڑ مارشو سرگن جگڑ مارشو ولنا من خلقها اللہ تعالیٰ پیدا کری دی ساوری ڈنگر زناور لکم فیات دفعون و منافع و منها تاکلون دیکھ تاسولا گرم والے دے بچاو دے فیدہ دا اخرائی علال کی اخرائی ان تینا لرے کے واسکٹ کو ٹوپائے جوڑا کے آگا تک کاغا کے دے یا خدا پاکا کاغا دے خلکو تا بخکاری دا خبر اخواگا پوشوی دے خلکو تا 50 تا سویلی و 2 منٹ زیاد شویلی اری گئے ماں وَلَكُمْ فِيَا جَمَال تاسولا دی کی خواہش دی کلچ مازی گر رازی کلچ سارے سرولو لبے اوستاسو پیٹی اڑی دیو کلینا بل کلیتا کدا پیٹے تاسو اڑے وے نو بدن بمشلے دلے ہو نشے اڑلے نرونو بچو بنے دا اللہ دین ستکائے کہ نے دسپیزے بیستا بنے اب اغبالا واقعہ جستاسو بیادئی دا زید اللہ پا دین منے آباد لری او اللہ دے منگ دا قرآن و سنت خادم